اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر عزتمند کتونکو، موجوده ما په پیښور کې یو مدرسه ده، رنگ روډ باندې. د مفتی صاحب محترم را سره ناستې دي، موږ ته څه کتابونو حوالې سره ویلي وو چې یاره زموږ د مدرسې ته د څه کتابونو ضرورت دی. هغه کتابونه موږ روړي دي چې کومو ملګرو دی کې اخلاص کړی دی، نو د هغې دپاره دا ویډیو جوړوو چې هغې ته پته ولګي چې زموږ د کتابونه ورسېدل مفتی صاحب محترم ته. دا تقریبا 50 کتابونه دي. دا چې کومو ملګرو موږ اخیستې دي، نو دا ویډیو موږ د دې دپاره کوو چې هغې ته یو پته ولګي. او دویم، زموږ په معاشره کې ډېر داسې خلک شته چې لکه ډېر داسې طالبان وي، غریبانان وي، هغوی علم کول غواړي، هغوی د الله دغه کتاب زده کول غواړي، خو د وسایلو په وجه چې کوم دی نو هغه دي هغه خپل مقصد ته نه شي رسېدی. نو مفتی صاحب را سره خوا کې ناست دی. مفتی صاحب سره دوه خبرې کوو. مفتی صاحب، ستاسو چې دا کوم تاسو موږ ته ویلو د کومو کتابونو حوالې سره، هغه کتابونه مو راوړل، او دا چې کوم ملګرو اخیستي دي، مسافر دي، نو خصوصي باغی ته لکه دعا کرے. بسم الله الرحمن الرحیم. والصلاة والسلام علی خیر محمد و علی اصحاب اجمعین. یا اللہ مولا دا تمر دولا کتاب نور و یا اللہ دامی جون کی مال کے پورات کے پسند کی برکت واچے، آمین. او یا اللہ دا ریس سے ہو گیا تی اللہ تے، یا اللہ دا ہی زبیہ تے اللہ خود خود دا بھی خزانہ نکرو کی اللہ، یا اللہ وہ خود دی تمر دولا چے صحیح کرے، کوشش کرے، او یا اللہ چا تمر دولا ناس تے مسرے او دی دی دے پورا دل یا اللہ دی دے میں اللہ او دی بدلے یا اللہ دنیا او یا اللہ آخرت کے ورکے او یا اللہ چاچا تعاون کرے دنیا اللہ داری سن پریشانیاں نہیں سن تکالیف یا اللہ علی ختم کے صلی اللہ علیہ خیر خلقی محمد و آلہ